من المصنف من الإمام الترمذي إلينا أنا به وإنه لسؤال مذكور عند الترمذي. قال أبو إسحاق محمد بن إسحاق بن ثور بن موسى الترمذي الحافظ بسم الله الرحمن الرحيم. قال أبواب الطهارة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. مصنف حالات اور مصنف حالات سے ذکر شو. امام ترمذی تراجم دا سهل الحصول لی او فهم کے آسان دی او قبولیت هم حاصل دی او هر طالب و ترجمین مسئلہ معلومولی شی چی دی باب کسا مسئلہ دا ترجمت الباب دیر آسان دی یا دا حدیث ٹوٹی یا ورد شان جملے اور حدیث مختصر مروڑی کنن عام حدیث مختصر دی اور اغلی و تبع اشاری کی دا حافظی اغما یو کسے اکرا استاد محدثی والا دا استاد سر واقعت پہ مکسا یوزل حج روان و درس ترمیزی نکلی ہم تقی عثمانی سے امون کا استاذی یاد آتا شیخ اب استاد محدثین کشتن یوزل حج روان اور آخر کی پستر کو بالنے معذور شو زوریر البصر زوریر وی علوم کا یو کتاب دا ترمیزی شرح داغا میں کتا تحفظ العلمائی آغوی استاذ پسی جڑی مر سوچو استادانو مانے مر قاسم حافظو علی مولیان دور نجاری کہ پلار مر شوزان نے مرکے یا بیل مر شوزان بانے مرکے دا کو جو نسے ختمی دن کے مر یقینی دے کرنے یقینی شی وہ سوڑے فقری خدا خفائی و بطرے رہے اور باقی دعا و تقیر لازم نظمان ایسے تسہیلی پیدا ہوا میں میرے شیخ سے کافی ہو کتا آغوی دا خشیت الہی پوانی اشترگی جڑل بیرے میں فن دیو کوس لیکن خدای دا یلی جڑل پیر زیاد نصدیر البصر یہ بزرگانو بانی جڑل ہے لیکن ہم دا مدرسی مشر بکا سے محمد فقیر نکام ہمیں مولا فقیر محمد سے بکا سے تقریباً ہوا تصل احکال مسلسل جڑل کتانوی سے صلی بیعاتو تو اس پر جڑا ہے اور ترمار کا پورے بے جڑل نمون نفس بے یوکری کر رہا نو چې لنډه درارو منچړل دا هغه کرامت او تانوی سره یو مولید بخاندل او یو مولید بچړل یو بخاندل والي سوي دا جوړه کړه بخاندل ایو بخاندل هغه د صحاب او د برکان برکات دا جوړېدل هم دا الله د مینې او د یاري په وجه مسترگی معذور شده لے حج روانو یوزے کے لاری پہلے لاری لیکن انہوں کے لاری کرے یوزے کے انہیں یوزے کے سر کتا طالبان ہوتے سر دیوانے کتا کرے لیکن سڑی یو کم پاؤں کی خیلی یو پاؤں کی خیلی اور ایسے چت جن کی سر کتا طالبان ہوتا ہوئی کہ دلتا یو خونا ہوا کنا خونا میدان کے سر کتا هغه دې ونه ونیشته نو دا کاله دی راوړل دی خان دې کې ونه ولا کله پاو کنه ما سره کاته نو ونه هغه دې ونه ونیشته بیا خو دا غلط شو دا ما حافظه کمزور شو قرآن دوست کو دا ونه زه په ځانته دې مقام ته ونه ده بعض معذور دی دا کانه دا کانه بے امتین استا پجوڑاشو خفوش لما حافظہ کمزوری شو یعنی دلتا چی کما اونا نو مائے اونا را غلط شو بے التناسکو پڑھو بے دا کلی یو گودانے تاپوسو کدل دے کے کورونو خبری کی کشکو بے ہو دلتا یو اونا وقت حضرت سے ابدا ہوئی ایو گودا سوئے خوفانی آقا دے دلتا اونا وقت اخرامون ایک آجو بیا دلتا اونا وقت حضرت سے ابدا ہوئی ایو گودا سوئے خوفانی آقا دے دلتا اونا وقت حضرت سے ابدا ہوئی ایو گودا سوئے خوفانی آقا دے دلتا اونا وقت حضرت سے ابدا ہوئی ایو گودا سوئے خوفانی آقا دے دلتا اونا وقت حضرت سے ابدا ہوئی ایو گودا سوئے خوفانی آقا دے دلتا اونا وقت حضرت سے ابدا ہوئی ایو گودا سوئے خوفانی آقا دے دلتا اونا وقت حضرت سے ابدا ہوئی ایو گودا سوئے خوفانی آقا دے دلتا اونا وقت حضرت سے ابدا ہوئی ایو گودا سوئے خوفانی آقا دے دلتا اونا وقت حضرت سے ابدا ہوئی ایو گودا سوئے خوفانی آقا دے دلتا اونا وقت حضرت سے ابدا ہوئی ایو گودا سوئے خوفانی آقا دے دلتا اونا وقت حضرت سے ابدا ہوئی ایو گودا سوئے خوفانی آقا دے دلتا اونا وقت حضرت
دل خوشحال شو چې حافظه مې پړندو سترګو یې د اونې کږې اغزی کې ادراک یې و دومره طاقت ورکړی و څومره چې د حافظ امام بخاري چې دوه احادیث نقل کړي د خپل شاګرد نه که نه لکه دا شاګرد دی نو شیخ دوه احادیث او دوه فخر مکوکړه چې حدثني محمد بن اسماعیل ما نقبل استاد دا دوه احادیث په سند سره دا د سند به یادو کنه حدثني محمد بن هشام ایو حدیث نو په فضیلت د علی کې کنه یو حدیث د فضیلت د علی کې راځي بخاری ته نو معلوم دا وته وایي لا يحل لاحد ان يجنب في هذا المسجد غيري وغيره فمسجد نبوي کې په جنابت انسان نو صرف زما استاد تل دا جائز حلال بل سړی نشي نه جمعات کې نشي لا يحل فضيلة تعليل لا يحل لأحد أن يجنب في هذا المسجد لغيره وغيره دې بل څه پټه لا تفلیش امام بخاري خوشاله شو دا حدیث ماته لکه سره نو نو به ډېر خوشاله شو واستغربه جدا دا حدیث ډېر ناشنا و دا د سره سره چې ټیک کړه او یو دویم حدیث د بخاري د خلق د ترمذی نه دا قرآن شریف کې راځي ما قطعت من لینة په حدیث د ابن عباس کې راځي اللینة النخلة د دې آیات تفسیر بالحدیث حدیث د ابن عباس کې دی دا حدیث و د ترمذی خپل استاد ته د سند وي قرآن کې لینه راځي کنه سورہ حشر ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين نو اللينة لينة تسوي قجول دا حضور پاک ویلا دا تفسیر دا قرآن بالحدیث دا حدیثو چې لینه په معنا د نقلې سره شو دا ترمذی بالسند امام بخاری دا وایي او هغه بدل روایت کوي دې روایت الاکابر عن الاصابر وایي چې اولي مشر د کشرنا حدیث را نقل دا محدثین وایي لا يكون محدث محدثا حتى يروي محدث کیږي نه تر دې چې د خپل د مشر نه محدث نقل کوي د امثول نه او د کشر نه دغه شرم نشته دا یو تا د قصو یو خبره مشر د توکي هغه حتى ياخذ عن مثله او فوقه او تحت تحته مشر نه یا امثول نه یا کشر نه د ټول نه نقل لګي مولا کیږي نه دې بلا باندې د بخاری مو د کشر طالب نه بدو سبق راغی لا يكون محدث محدثا حتى ياخذ من معاصره وفوقه وتحته لاندې برا ارجع برا تو دین راځه مقصود حفاظت د حدیث او د دین چې حضور پاک سوي دي چې هغه راپن شي دا مقصد خدای دې کې خبره راځه چې چا ویل دا ارجع چوکا مشرو کا کہتے ہیں دې په خبره د دې وجه بخاری اذن اخذ لکه حضور پاک صلی الله علیه وسلم وکړي یو حدیث د ترمیم داری نه نقل کړي حدیث د دجال کې بلا شي چې حدثني ترمیم داری ناس تو کنه عیسایو به مسلمان شو هغه جزیره کرو شو ولشات کې ودا سویلی او به وته حضور پاک د واقعو کا جساسي والا چې زه او بو یو نو به الکلام یو بیا ولا به خو راکوا او هغه به یو دغه تاسو خان یو دیر ته اور دا دجال په زنجیرونو تړل شو ټوپونه وای او دغه ته پوسونه کړی دی او بو کوله وکړه تمیم داری انت یو مشه په بو کې مسله کړو مې یو چکه ته وته چې امریکا و چې کوم دی او بهر الجاهل و چې کوم بل کو دې په سیندونو کې یو چکه ته وته همدغه د عربو سیندونه مو یا واپس او جاساسه ولې دا جاسوسه بیرته او دا دجال
دا خدای پاک دته وښودل او بیا حضور ته تلوي حضور پاک یې ما ته منبر ولګوی حدثني تمیم داري چې ما تاسو ته څه ویل ما د مولوي صاحب کشر مولوي صاحب وویل پېښې به خبره دې ته روایت الاکابر عن الاصاغر لکه حضور پاک چې روایت د تمیم داري هغه باندې تېر شو او روایت د ابوبکر خلکو ته ویلې حضور پاک د ابوبکر نوم خبره ویلې او د تمیم داري هغه ورته ووایي بیا به خلکو ته وایي دې دا وایي دې دا وایي بیا به پېښې به خبره خان لا أخذ من الأصابع لا بطول الإنسان خان او باقي استادان دا غډیر دی ابو داود استاد دی مسلم او ابو داود د سرور احادیث نقل کړی دی په ترمذی کې لیکن او دا نه مسلم شریف نه د هلال د شعبان احسو هلال شعبان درس د شعبان د میاشتې خیال ساتي کتاب الصوم کې براش حدثني مسلم الحجاج کې څنګه نو ما ته مسلم به دا حدیث د مسلم نه نقل کړل بخاری نه دی بیا مزه پر راشي ٹھیک شو ما ویلو کتاب کې شرطه فيه د کتاب شرایط دا خبره پاتې نو شرط کوئی معیار دراویان او صاحب دراویانو په اعتبار دا ضبط اتقان مضبوطوالی د ذهن او د کثرت ملازمه د چا ضبط زیاتی د چا کمی دی وګوره دراویانو او صاحب دراویانو معیار چې دې د کومې طبقې نه راځي د بعضې مولا شرطونه سخت دي د دې یو براله به دې به نه راځي د بخاري شرطونه سخت دي چې د اولې طبقې نه ورالم د بل نه به نه راځي کله کله دویمې ته لاړ شي دا ځکه بخاري درجه اوچته ده موږ ټول د احادیثو کتابونه دي خو چې د کوم محدث شخص سخت دي د هغه کتاب درجه اوچته ده د بخاري شرطونه سخت دي په اخذ د راویانو کې په اعتبار د معیار او اوصافو نو درجه اول شو او د مسلم دیگر هغه د دوه طبقو نه لري طبقې ته وایي درې مې ته کله کوشي نو د هغه درجه شرط لږ نرم دی نو د هغه درجه کمه ده بین عیسائی ابو داود دی هغې ته د درې درجو نه لري ټیک شوه کله کله څلورمې ته لاړ شي د راویانو اوصاف لږ نرم دي لاندې نو دا درجه ځکه دې اوچته شوه پوه شوې ټول مرفوع احادیث په ټول عیسائی ابو داود او د ترمذی او د ابن ماجه دې د څلورو طبقو نه راځي پنځمې ته کله کوزېږي په ابن ماجه کې تقریبا ربع احادیث ضعیف په څلورو ضرب په 1000 یعنی یو ربع ضعیف څه پکې موضوع دي په د هغې درجه کمه شي او ترمذي ملالایي خو لږ دا د پنځمې درجې نه او حکم هم لګوي هذا حدیث ضعیف یا حسن نه حکم به لګوي راویانو باندې به جرح کوي او تنقید به کوي نو بیا به تا ته پته ولګي ته به بیا خپله غاړه خلاصه کړې او مقصود د دې دی چې کله خبر شي د هغه ضعیف حدیث نه حسن نه هم خبر شي او هدف خو د دې دا دی چې مستدلات د فقهاو او متضادین بابونه او فقيه ته پکې دلیل معلوم شي او طالبان خبر شي چې ضعیف حدیث ولې ضعیف دی ضعیف څنګه ذکر کوي دا خپل مقصد یې تو صحیح نه ذکر کوي دا نور مسوب ذکر کوي دا چې خپل هدف او مقصد دی هدف هو دی شرط فی کتاب معنا نه چې دې راویانو اخذ کوي نو دا راویانو کې کم معیار او کم اوصاف راغلي نو دې لپاره دا خبره ضروري چې دا وپېژني راویانو اوصاف په اعتبار د اتقان ضبط اتقان وایي مضبوطتیا پوهېږئ که نه ضبط او عدالت تقوا شو متدین والی شو او استاد سره چا لږ وخت تېر کړي چا ډېر وخت یو طالب 10 کاله یو ملا سره تېر کړي بل 10 ورځې تېرې کړي دواړو کې به فرق نه کوي یو چې خبرې مختلف موقعو کې اورېدلې نو د هغه
سبق بجدائی نبل بجدائی یہ فرمائے طبقات ترواتو تنزلی باعتبار الحفظ والاتقان والعدالة حفظ والاتقان يوشي مضبوط بولا ثقة بعض ثقي بعض اوثقي بعض متكلم فيه یا خفيف الزبد سوق سوي شديد الزبد اچھا زبد لگی اچھا زبد ټول یو شان نه خان راځي چې یو شان نه شو کتابونو کې هم فرق راځي نو په اعتبار د ایپل او اتقان اوصاف او عدالت سره راځي څو قسمه دي دا قسمه دا ټول کتاب کې پکاري ټول کتابونه چې دا نه ویل به ونه چلےږي دا یو ځل کال کې دا سبب الطبقة الأولى من الرواة من يكون كثير الزبد چې زبد كثير الزبد وي شديد الزبد زبد ډېر مضبوط د بخاري حافظو دا بلبلا حافظ یو شان ده دا سو كثير الزبد جو سو قليل الزبد ها والاتقان کنه احکام مضبوط والی وكثير الملازمه لشيوخهم دا خپل مشایخ سره ملازمه وي صحبت ډېر وي او د چا کمی یعنی دغه اوصاف په اعتبار پیژني نو اوله طبقه ده چې کثیر الزبد یو کثیر ملازمه شو وخت یې ډېر تیر کړی لږ طالب بس دا اوله طبقه شو دویمه طبقه یک عمده عبارت کثیر الزبد حافظه بلا استاد سره وخت لږ قلیل الملازمه دا لږ کم شو دریم طالبان طبقه روات اگر درې مدارې چې قلیل الزبد کثیر الملازمه حافظه کمزوري زبد کمزوری خفیف الزبد لکه حدیث حسن او کثیر ملازمه وخت طالبی لس کا لس ډېر تیر کړی افسوس سرورم دې ته وایي چې قلیل الزبد او قلیل الملازمه خفیف الزبد د وخت دې تیر کړی قلیل فیهما بش او پنځمه طبقه راغانو ضعفا ضعیف راوي کثیر الخطاوی او غلط او مستورین چې حال یې نه معلوم چې مجروح دي که ثقه دي دا مستور الحال وي مجروح هم بدل شوی دا ثقه یې پته نه لګي او مجاهل مجهول هغه بیان باندې ها دا حدیث به دا راغلی به حدیث ضعیف دا مستور الحال او دا مجهول او صحابه نو پینځه طبقه شګوره نور مې ونه لیکل خو په خپل مې راته وایي چې ترمذی د اولې طبقې لري او د دویمې نه نادرا ضرورت یې کله کله راځي مسلم د دې دوه طبقو لري درېمې ته کله کله راځي اگر راغله خپل کتابونه دی به ها درېمه هغه تاریخ د موریانو معلوم کړی علامه صاحبی او پلان کې درېمه طبقه دا ابو داود او نسائی کو درې وړو دراخلي ضرورت یې کله کله راځي قلیل فیهما کم متوسط دا دې نورم سوشو بشرط نه نرم درجه کم نو تاسو تمام ویلو جمهور وایي یا ترمذی درجه 15 مالا ویلي مو ده 15 مالا سرورم جمهور او شام ورشا صاحب 15 مالا به مستند دارمی دی بس فا چا په موتای ما مالک داخله ولا شاول ولا او دې دغه او دا دغه ترمذی او غیر ابن ماجه دې په سرو تقول علی په ځمه تقوزی کې خو ترمذی کم کوزی او ابن ماجه وتا دې کوزی ابن ماجه حکم په حدیث نه لګول دا لګول دا خطه ته بچ کې دی علم خو دې کړه غزان په خبره موضوع حدیث به وګورئ چې کوم موضوعات دي چې صفات بچ یو ځل امام احمد ابن حنبل خپل زیدا 15000 احادیث 35000 عبداللہ ابن احمد ابن حنبل کا سبق ہوئی کہ جلد انسان کہنے لگا اجنازہ ضرور بے وزنی بچی ڈاکٹر روایات ضرور اسوائی قابل استدلال روز دے خبر بینزو دے اشغار دے پاجری دن دے حفاظت دبارا دا سے جبال علم پیدا کرے عقل و تحیران ہموں وہ دنیا پر سے گر لیکن نوڑے اور چھ بس نوڑے چھ بڑا بڑونا مقصود نہ ہے نا چاہتے نوڑے چھ مقصود کے علاوہ جامع اور فیشن اگر سبب نہیں کم طالب چڑھے فیشن کے انہیں کی پوری دیمان آدھے مار موبائل کی پوری اثر سمئی نہ سمئی اور جامعی جامع حسنہ خدمت کی ہوتا ہے جامعوں نہ ہوتا ہے تو رسامے
یو د جامو نه وکړي او یو جامې نه ده نه وکړي که نه نو داسې به نه شوې چې ځان د جامو نه وکړي سجیده ټوپۍ مې دندې مې دا کوله نه شي ټوله ورځ جامې او ځان بچې دا او ځان دلې کار وکړه سبقونه به دلې نیکوي څه دا به دله څه حال دنیا را بپرسیدم من از فرزانه این گفت یا خوابیست یا بادیست یا افسانه دنیا څه شی دی یا خوب دی خوب یا افسانه د فرضي قصه ده گفت یا خوابیست یا بادیست یا هوا ولا بس تیر شوی وخت ټول تیر چا چې کار کړی دی عمل یې کړی دی حفظ د قرآن او حفظ د احادیث او د دین خدمت یې کړی دی او په زندګي تېره شوه هوا نه شو دی قیمتي شو این حال دنیا را بپرسیدم من از فرزانه این فرزانه وی هوښیار گفت یا خوابیست یا بادیست یا افسانه بعض گفتم حال آن کس گو که دل در وی ببست که دنیا لڑور کی اگر سوکتے که دنیا لڑور کی بعض گفتم حال آن کس گو که دل در وی ببست گفت یا غولیست یا دیویست یا دیوانه یا لیوانی دی چې دنیا لڑور کی یا دیو دی یا غول بیابانی بلا شیشه کلا اس ٹرمپ استاد دی دیگه یا دیو دی او یا لیوانی دی او یا غول بیابانی یو بلا شیشه کلا په لیوانی په صحرا کې چې ګرځي هغه ته غول وایي دې په خبره دغه بلا ده تیره کړه دیگه تسمات حکم دیگه نا کانا ہے جینی کے لیے اور جینا ہے کانی کے لیے جون دا خوراک دا پارا دے او خوراک دا جون دا پارا دے یعنی خورم چه جمدیم او جمدیم چه خورم با نا جون دا اللہ معرفت و عبادت او دا دین دا پارا دے زبا دا دین پا عمل کنا ولم او دا با خلقم دین دار کم نتیجہ با خورے ہوئے نتیجہ با خورے ہوئے کدا ہونا کہ نمزدے ہوں نا وہ سخل ایدہ سے بنگار دیا نو دا شرط و هدف دا داره طالبان نا معلول حدیث نا او ضعیف نا پور نا خبر شي ذکر لاندې درجو ته دی کوزي دا به صورت کوي دا نه مولیانو کاری طالبان په خبر کې نو دې مقصد پکې ده نو مصنف هغه حالات عدد و مرویات یہ 3115 شو اس بطوری تلاشو سبق تا بسم اللہ بولے بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھو اپنے ایسی بات دیکھیں سے خبر منگنے کو ہو احادیث دا شوروں کی دیکھ راضی جا کل عمر زیبائی ہر اہم کار بانے بسم اللہ بانے شوروں کی بے حدیث کے راضی ارکار الحمدللہ شوروں بل حدیث راضی ارکار بے ذکر اللہ شروع ہے کل عمر زیبائی لمدہ بے ذکر یو دے کہ ذکر اللہ راضی ہے الحمدللہ یو دے کہ بسم اللہ لا بسم اللہ و حدیث میں حسن دے لیکن قربہ ابن عبدالرحمن بابو داود کے راضی اگر آبی ایک مضبوط ہے اور بسم اللہ علیہ نور و الحمدللہ اور اول خدایہ ساتھ مقصود تعبیر دانے کہ بشوروں کے دخلینو و حمد و ثنا و ذکرش چیتا بسم اللہ ہوئی کنا بسم اللہ پا حدیث عمل کل امر زیبار لم یعدا بسم اللہ یعنی بسم اللہ هو یعنی پا حدیث عمل ٹھیک شوا اور پلغبان عمل پا الحمد و حدیث حمد بانے اللہ رحمان و رحیم دا خدای ما دا حضر کنا شروع کو قانون دا اللہ مہربان دا و رحم قول کی دا خدای حمد رحمان و الحمدللہ بانے عمل نہ اور دیکھیں طالبان اور شک نشتے جدا طول سے کرتے ہیں ٹھیک ہے لفظے نمول اور لفظے صفتون اللہ سے کرتے ہیں ان اللہ علیم حکیم ان اللہ هو الغفور الرحیم ہاں اللہ سے کرتے یا اللہ زمان حاجت کرو یا اللہ دا دعا میں قبول ہے تو تم دعا یا رحمان دعا یا رحیم دعا بسم اللہ جو خود ہو دا خدای ذکر امرائے او دا خدای حمد
ولیکل بسم الله وکړه حدیث کې حسن دی کنه مضبوط دی راغلو حدیث او بل قرآن کې کتاب دی نو قرآن کې بسم الله دا پاوه ترتیب جمعی کې قرآن یو کتاب دی کنه دې په خبره وانه لکتاب عزیز ترمذی کتاب دی مثلا بسم الله او حضور پاک چې خطونه لیکل مکاتب وګوره الحمد پکې نشته درود شریف بسم الله پکې ده مسلمان بادشاہ ته جبر دی کنه نو او چاته بسم الله نو به هغه ته وایي الى هرقل من محمد رسول الله الى هرقل عظيم الروم اسلم تسلم کلمه وایا دنیا او آخرت کې بپټ شي دې د دنیا باندې آخرت باندې ها پرویز بادشاہ ته خط لیکلو قیصر ته لیکلو ایک کسرا ته لیکلو نجاشی ته لیکلو مکاتی بسم الله پکې چې مسلمان حضور پاک په خاطر نظام یو خط دی عام سلفوں کا طریقہ ہے إنه من سليمان وإنه بالقسط خطكم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم مضمون خطه ألا تعلوا علي كما خلاف بغاوت مكة تسليم شيء فيكتب يجب اوس فلسطین د شیعاګانو جنگ شروع کړ د فلسطین هغه صدر شیعي محمود عباس الحراميان حرام ناس دلته ولې چاندي وشوي په ټول دنیا کې او دغه خپل بادشاه د فلسطین الحرام دا شیعاګان دي نو پرون اخبار وګوره دعا کوي شهیدانو لپاره کاش داسې لاسونه نیولي دي نو خدای نه غواړي په ولاړه څه دعا کوي خدای ته ولاړه لیکن هغه شیعاګانو چې دعا کوي داسې نه کوي داسې لاسونه داسې نیولي لکه زمونږ خدای ته حاجت نشته بل نظر ټول دغه باندې جنګ او شیعاګانو شروع کړ او مړه پټه سونیان دا یې سره سونیان ممري هم د دې لاس عراق کې سونیان مړ شو بیروت کې مړ شو دا بیروتي کتابونه نه دي دا بیروتي تاسو ګورئ فتح الباری عینی د دې هغه چاپخانه او امریکن د ارګونو ډالرو آبادی په بم باندې روان امریکن هم روان شو مخکې کړ ما ته د هغو یو طوفانو والا بیروت ته تلو دارالفکر ورته وایي دارالفکر 150 سال شو د طوفانې هغه په بم تباه کړه کتابونه او ماشینان هم تباه شو او خلک سویټزرلینډ ته راغلل او ارګونه په ارګونو ډالر او ماشینري او بلډنګ او کتابونه الله دې حکومتونه تباہ او برباد او خدای دې ختم کړي په ایران کې دې حکومت ازال الله حکومتهم فی العالم دا دې په خوانه دی ټول حکومتونه دا اسلام خو ترمذی ملاوت کړي مکه په مدینه منوره او حجاز او کوفه کې وایي لیکن بغداد کې وایي وغیرہ نو 2556 هجری کې جبه نغر راغی هلاکو خان ډېر ظالمان بادشاهانو منګولیا چنګیز خان او هلاکو نو هغوی ټول خلک ووچوي او کویان یې ډک کړل او کتابونه ټول اکثر د احنافو قلمینو سپي او احادیث او فقه ټول یې په دنډې او په خوراک کې واچوي دا کتاب هم دی چې واپس جاهلان شي نو کتابونه او خلک یې ټول مړه کړل قتل عام یې کړل ټول هر سړی یې مړ کړ درې ټول ښار یې مړ کړ چې ته څوک مهاجر شو نو بیا اسلام راغی ماوراء النهر ابو داود او ترمذي او بخاري دا ماوراء بخاري په مخکې دی خو لکه دا علاقې یادو بیا دې کتابونو لکه هدایي ملا او کنګ ملا او دې وطن ته علم راغی دلته محدثین بیا دلته لینن او کارل مارکس راغی روس کې نو هر څه یې ختم کړ جوماتونه په زرګونو ګلدار ګلکانې پکې او غبي پکې کېدلو داسې کورونه د خټو جوماتونه قیمتي لکه دین اسلام ټول خلک یې مړه کړه او مدرسې یې روانې کړې میخې پکې ورته ویلې اسونه بلکل ختم دی مهاجر شو مدینې ته لاړ څوک بخارا نه کنه څوک یو افغانستان ته یو منتقل
دا غریبانہ نے بانگم بندو عرص بندو کو غرور کے پتہ خانوں کے سبب نبے خیر ماوراؤنہ کے وقت حالات بے مصر تا علم یارا فلسطین تا اسقلانی ہو فلسطین بیا دقتا بیا راگے چلتا حالات تا مشو کنت علم ختم عربو کے بھاسے سرسری علم نبتے ہندوستان تقدیر کا دیوبند ودا شاہ ولی اللہ سے شاہ عبدالعزیز شاہ اسحاق سے ودا قاسم مولانا جنگوری سے وطانوی سے رحمت اللہ علیہ ودا لیل عالمان کاندہلوی سے وہ مفتی شفیع سے ودا لیل عالمان کا بنگائی تو ظفر احمد عثمانی شبیر احمد عثمانی سے لیل عالمان و لیل مدرسی وزلالی پلیکون پیش ابھی اولی عالم ندا طول دے ہندوستان شکر باسے کہ پاکستان و ہندوستان و دین ملکون کے افغانستان کی علم حقیقی کتابون آغشتا نور دنیا کی رشتہ میں عراق کے مدرسے اسلام ہوئے پیران کی بطور ہوتی پیران دی تو وجہ بادشاہ کا نہ تنقید کو رشی عرصوں کی حکومت شراب کی سیئٹنے سمجھ شوی عربوں کے قدر ملا سوئے تنقید کو حکومت یا پانی سے بنیوی دادا سے دیگا لمن ایگا بیگا سب کو دستاوی جواب نشوی اور دلتا حریت ہے الحمدللہ افغانستان پاکستان ہندوستان بنگلادیش یہ ملکوں نے جدا بہت تجویز اس عرب کے علم نہیں شاہ اسلامیات استاد لکا ٹیچر اور لیکچرر استاد ٹیچر استاد قال ابواب الطهارة بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تنفر مصنف کوئی ابواب الطهارة یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو بیان دا مفردات ویدر ونور بیان مرسلی مفردات دیو دا اول دیو بولے دیکھا نا ابواب نو ابواب دیکھے یو کتاب دیکھے کتاب و ابواب یو معنی سر لیکن کتاب الصلاة کلب و کتاب الطهارة کلب یہ جو خبر ہوتی ہے وہ ابواب ہوئی لگا ابو داود کے وہ کل کل جمعہ ہوئی جمعہ اور کل کتاب ہوئی اور کل ابواب ہوئی دا ابواب سچے دا ابواب جمع دا باب دا اور باب و فاصل کے بوابوں یہ باب نو بوابوں کنن وہ مطابق ما قبل مکتوب اور بالغ بدل کردن لگا قوالا نو قال شو نو دا بابون فاصل کے بوابون وہ پتی وہ بالغ بدل شو باب اور دلیل تصویر دے بوئے بون وولو کے گئے حلتا وہ دے اور جمع راضی ابواب آئی کنا تصویر اور جمع تو وہ بائن دلالت کی شادید نو مخش وہ دا ابواب کی وہ باب لغت کسی دا ہوئی مدخل دا ہوئی دروازے دا ہوئی چپکم دے داخلے گی اور کور داخلے گی باب اور پر اصطلاح کے باب ستا ہوئی اور ابواب ستا ہوئی ابواب ہمارا کتاب سی ناول دا ابواب دی کتاب دے بابو ہے کتاب کو پلبت کے کتبہ ہوئی جماعت ہے پیشوے کنا کتیبہ ہوئی لحکر تا فوج تا قسمہ قسم طالبان پکرا جمع خلق تو کتیبہ فوج تا ہوئی لگا کتبہ ہوئی جماعت ہے تو کتاب کم کتاب لگا ہوئی لیکن جمع دا الفاظ و دا کلمات پیشوے بغیر کتاب تا ذکر ہوئی عبارتون پکرا جمع نا بلوغی معنی اللہ کتاب اور ابواب اور پر اصطلاح کی کتاب الطہارت یا ابواب الطہارت سے تو ابواب یہی گلا جو کتاب ابواب یوں مانا رہا یہ تو یہ هو جامع فلیکے هو جامع لمسائل متحدت کتاب و ابواب دا اغشد ہوئی جامع لمسائل متحدتا فی الجنس چپا جنس کی یوئی مختلفة في النوع أو بين نوع بدلوي ده بحث ده مسائل جو شكل عجمي متحدة في الجنس مختلف في النوع بديد أقوام وكتاب طهارت وجنس کا پورے پاکوالی کا نو پہ ہے سب طہارت رسلی سب طہارت
غیر حسی لکه تیمم شو او فور بدن مگی طهارت غیر حسی او وضو او غسل طهارت حسی په نوع دي خپل مسائل دي ابواب و کتاب وی هو اسم جامع لمسائل متحدة في الجنس مختلفة في النوع تیمم وضو وغسل غسل د جنابت غسل د نفاس غسل د جمعې غسل د اسلام ډېر شي دي دا ټول کنه انواع دي رنګارنګ دا په یو جنس کې شریک دي دا ځکه ابواب طهارت وی کتاب دا یو لفظ او دویم لفظ دا په ټول کتابونو کې پکاري چې دویم ټکي دي باب کنه باب خلک وایي باب وضو باب تیمم یو کتاب یو باب چاته وایي لفظی معنی ته استعاری ته وایي هو اسم جامع لمسائل متحدة في النوع مختلفة في الصنف چې په صنف او قسم کې مسئلې بدلي و نوع یې وایي لکه غسل یو نوع وکړي طهارت جنس دی غسل نوع غسل کې به اصناف دي غسل د جنابت غسل د استحاضه غسل ډېرې مسئلې هو اسم جامع لمسائل متحدة في النوع مختلفة في الصنف درم تک فصل دے فصل تصویر ہے پرورزا کے فصل وجود آوالی توئی پہ اصطلاح کی جاتا ہوئی هو اسم جامع لمسائل متحدة في الصنف مختلفة في الشخص شخصي جدالي صنف يوم فصل داسي شو هو اسم جامع لا فصل نوم دا هذا بحث جامع لمسائل متحدة في الصنف مختلفة في الشخص دیکھو آگوڑے باپ کو دروازی تو وہی کتابوں کے باپ بولے رہے مناسبت دو لغوی معنی اصطلاحی معنی اصل تو اصطلاحی معنی دیکھو آگوڑے لکا باپ چے دیکھا زید داخل دو دما فدار کرے تو جی کور بدن ندے کمرے کا یا بل کچن کا پکم دے باور باپ باور دا باپ دا وسیلہ دا اولاد دا مدخل دی کله خبرتیا د ما په دار څو کمرې د سړي کور څومره دی